پروگرام دی کوکینګ حوالے سره به خبرې کوو نو کوکینګ د بارے موږ سره نوشروان بای دی هغه سره به گپ شپ لګو خو د دې نه علاوه موږ یو ګیسټ هم په دې پروگرام کې راوستل دي چې هغه سره به موږ خبرې ترې کوو هغه نه موږ تپوسونه کوو ځکه چې هغه سنگینګ سره چونکې ډیر زیات شوق دی دا هغه د سنگینګ چې مطلب دا هغه کم دا هغه پرسنل لایف بارے کې به موږ دې نه تپوسونه کوو دا هغه د سنگینګ دی بارے کې به موږ تپوس کوو چې دا سنگینګ دی څنګه سٹارټ کوو بیا د سنگینګ کم ځای نه دی سٹارټ واغستو دا دې کم ځای ته رسول غواړي دا سنگینګ نه چونکه میلمه ډیر زیات دلري نه هم راغلی دی هغه سره به خبرې کوو کوم میلمه بالکل ٹھیک ٹھاک نو شرمان بھائی تاسو خپل پروگرام چې کوکینګ جاری ساتي زه د ګیسټ طرف ته ځم چې ګیسټ سره لږ غږ وکړو کی نو هغه سره لږ خبرې وکړو ها انجم سواتی صاحب تاسو څنګه پروگرام کې یو ځل بیا هر کلی وایو امید لرم تاسو به ټیک ټاک کې خیر خیریت سره به ها انجم سواتی صاحب تاسو نو پیرم موږ دا تاسو کو کنه چې تاسو موږ دا تاسو ډیر زیات د لری زین را لاله خو تاسو دې شوق تلی زیات حیران یم چې ماشاءالله تاسو پروگرام د پر را لاله بس شوق خو اکثر تاسو پروگرام نه ګورم یی بچپن نه نه بالکل نو زما خیر بچپن نه شوق نو ما جی سکول نه سکس کلاس کې ما سکس نه بس نه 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 خپل نه نه خپل ما بیا کوالی می وکړه خو کوالی سره ټیچرانو باندې میوزیک پکې تاچو میوزیک نه بعد څه کوم دوه ها ماشاءالله او چونګی تاسو ډیر خپل علاقې سره او ډیر سرسبز او شاداب دې سره تعلق ساتي علاقې سره تاسو خپل علاقې او څه خبرې راتو کې علاقہ خو جی ماشاء اللہ تم ڈیر افکول کا ڈیر افکول علاقہ تھا نا پہاڑی علاقہ تھا تازہ اگو جی پکے یخ ہوا گانی دی اور ڈیر خستہ علاقہ تھا تیرا سیل علاقہ تھا اور ڈیر نرین اور تخلا چکر اتر آئی تھی ڈیر فن تھی اخلی بالکل استاد سے علاقہ ماشاء اللہ ڈیر زیادہ خپل رمنگ خپل ہم کرنا کلا وزٹ لا لاش استاد سے علاقہ تھا ماشاء اللہ ڈیر زیادہ استاد سے استاد سے وزرا تھا پوچھ مجھے استاد سے سنگنگ ماشاء اللہ استاد سے آواز ماشاء اللہ اللہ پاک تعالی دم خستا غار در کرے استاد سے من تو ہے جی استاد سے سنگنگ سر دکل نہ شو پیدا سے دم رڑے دا جی 2008 نہ استاد سے شو پیدا جی جی 2008 نہ دستر سکول کی جما پرفارمنس کو جی جی پس تا گنے بیا سنگنگ ترا لگا اور دیر پٹ کوم فیملی نہ لگا دیر سائٹ بنے تا کوما بالکل دا فیملی بیک گراؤنڈ چری کنا غڈی زیات امپورٹنٹ ان تاسو ماته دا وے چې تاسو سره د چا ډیر زیات سپورټ او په فیملی کې لگا یو نه یو کزی تاسو وی چې ما کوي دا کار لگا شو به سمجه دی تاسو سره د چا ډیر زیات سپورټ ولې فیملی کې فیملی خو جی فیملی ما سره سپورټ نه کوي دی نه کوي دا سره بالکل نشته جی دا د خپل په زور لګیا ما څنګه خپل معنی لګیا او ملګرو سپورټ ته جی جی دا علاقې خلکو ډېر سپورټ ته ما سره ماشاءالله او بس علاقې خلکو او ملګرو مینا دا بس لګیا فیملی ډېر سایډ ونی فیملی د ما د میوزیک نه ها دا زوزان لپاره کې لګیا جی جی بس شو کو شوګي کنا شوګ انسان کې روزي صحیح شو نو تاسو خبره خو به ماشاءالله ډیر زیات زبردست ماشاءالله ډیر زیات مزه وکړه او امید لرم ویورز به انجوئے کړی دا سونګ ګران کو تاسو کوم دا ډیر زیات انجوئے کړی ډیر زیات زبردست سونګ نو شرمان بھائی تاسو خپل کوکینګ چې دی پروگرام جاری ساتي ماشاءالله ډیر زیات زبردست ډیر خوند کو سونګ تاسو ماشاءالله आवाज مون ډیر زیات زبردست دی ها جی نو دا سونګ هم تاسو ډیر زیات دا سونګ چې دی دا تاسو څنګه خیال کې راغو چې دا سونګ یو جوړ کما دی دا سونګ مطلب تاسو څنګه وویل دا پیدا پر کې سونګ باندې کې بس هغه خو اکثر پردیسیان ته ډیر یاد اومه جی جی دا پردیسیان ډیر خیال تاسو څنګه راغی کنه چیرې چې بس ما چې دا پردیسیان زما خپل ډیر زیاده ملګری دي بار کنه نو اکثر پریشان دي کله د میډیا باندې ګوري سچل شوی دی کله سچل شوی دی غلط ډیر پریشان دي مطلب پریشان دي پر ما هیڅ څه نه څور ته دل پکار دي پردیسیان ته ها ماشاءالله ډیر جی بالکل نه ذکر دي خلک به تاسو دا دومره فیلینګ احساس فیلینګ زکه فیلینګ له موږ ډیر پردیسیان دي کنه نو هغه هغه ژوند حال چې اورو کنه اسې زه خپه کیږي پردیسی زما خوخه بالکل نه دی بالکل نه راځه او پردیسان دې لا پاک خوشاله ساتي بالکل بالکل الله دې پاک ساتي نو تاسو ما ته دا وایي کنه چې تاسو دا ایجوکیشن حواله سره دا غدي مطلب تاسو ایجوکیشن څومره دی او ایجوکیشن خو زما جی کنټینیو دی ها جی او سیکنډ ایئر ما ایڈمیشن لګل دی ها ماشاءالله او ایجوکیشن زما کنټینیو دی او پر سنگینګ کنټینیو دی نو لکه دا دوه تاسو کوي نو ډیر ډیفیکلټ تاسو نه وي ډیر مشکل نه دی ها جی دا څنګه مینیج کوي تاسو بس دا کور کوم جی ډیر پکرانا دا کور کوم ها جی
ماشاءالله څنګه وینم شورت ته او ایجوکیشن لازمي دی د دور سره ډوړه څنګه نو بل تاسو پراندا او کما تاسو وایي چې ما ډیر زیاته پوښتنه کوي خو تاسو تاسو پراندا وګورئ جی چې تاسو دا څومره سونګ تاسو مطلب جوړ شو او څومره سونګ تاسو مطلب البم تاسو څومره دې سونګ دی باره کې ما ته لګوي چې تقریبا 7-8 غاني ریکارډ کړی ها ماشاءالله اور ایویتی خیبر تا ماشاءالله د مدریم چکر دی جی جی ماشاءالله لازمی دې ته خو لازمی ته کرا ځنه ایویتی سره زما یو ځان لمینا دا کنه ولی پختو دا پختو سره ډیر مینا بالکل بالکل اور دا زما شنو مینو شو تر غلې ما اور چاپر چلتا خان کمال سے جو سکه مخ سره راغلو دا د ځل شمن نو دا خو کوکینګ دا خو ځان لا پروګرام دی بالکل نور فندونه دي ډېر عمر راغلو او تاسو څنګه د ایویتی خبرو کنه ایویتی دا سی یو پلیټ فارم تاسو تم دا پروواید کړی ماشاءالله چې هغه هر یو چې داسې ټیلنټډ چې کم هم ټیلنټډ وي چا کې ټیلنټ وي چا کې ابیلیټیز وي هغه پروموټ کوي مخکې هم دغه شان دي سنگرز او نور داسې نور چې کم ډیر ښه ښه کسان وي سنگرز وي نور انکرز وي دا اکټرس او اکټریسز وي دي دا هم مو کور کوي دي دا هم یو نیو پلیټ فارم ور کوي چې څنګه دي خبرو کې دي دا پهلنی تاسو پهلنی چې کم بنیاد هغه ایویټی خیبر نه تاسو مطلب دي ته پلیټ فارم درکړي جی بالکل میډیا باندې کار شایع شوی هم هغه ایویټی خیبر شي دا وره ماشاءالله ماشاءالله هغه اول ما نه خاص ریکارډینګ کړو جی اته مرګورو مرګورو کې ګل شپ لګولو سٹارٹ ایم ایت ایویتی خبر ماشاءالله ماشاءالله ډیره زیاده زبردست خبره د دې حواله سره بده زوم چې زم کلامات هم کل سٹارټ اوسو نو ماشاءالله ایویتی خبر زما بنیا جوړ شو او ایویتی خبر نو زما مخکې پروموشن داري ماشاءالله او دا پروگرام داري ماشاءالله تاسو مخکې تاسو نه سم کنډ کوم خاص